دم دی خبر پدوام د هلکانو د کانکور ازموینې پایلې د دوشنبه په ورځ اعلان شوې. په دې ازموینه کې نجونو برخه نه لرله. د همدې مطلب لپاره د بحث په خاطر مو د پوهنې وزارت پخوانی معین ډاکټر ابراهیم شینواره رابلله ده. شینواره صاحب سلامونه، جوړ په خیر. ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه ومنله. دوه کاله تیر شول د نجونو د تعلیم ستونزه هواره نه شوه. د بایدن په خبره د القاعدې سره د مبارزې زمینه برابرېږي، د قانونو قراردادونه کېږي، د پاوز د جوړولو لپاره پیسې بیلې کېږي، اما د نجونو تعلیم چې یوه ډېره مهمه برخه ده د هېواد، دې ته رسیدګي نه کېږي. لاملونه یې څه دي ستاسو په نظر؟ تاسو ته سلام، اورېدونکو ته سلام، ډېره مننه. فکر کوم دا یو ضرورت دی او دې کې هېڅ شک نشته چې دا بنیادي او اساسي ضرورت دی، خو داسې ښکاري چې د اوسنۍ ادارې ته دا یو اولویت او لومړیتوب نه دی. لکه تاسو چې ویل چې نورو کارونو ته توجه شروع کړې ده، امنیت او پوځ جوړولو، نړۍ سره اړیکو کې او خپل تعهدات پلي کولو کې، نو ډېر سوالونه پیدا کېږي. شاید دوی دیني برداشت ته اصل دی، آیا دوی وسایل او منابع نه لري چې د اولویت په خاطر موجود منابع نظامی او اقتصادی برخو ته بیل کړي دي؟ هلکان هم باید نه وي، د دواړو باید په یو اندازه وي. کلتوري ستونزه ده چې هغه هم په حقیقت کې نه شته، ځکه په تېرو شلو کلونو کې خو موږ ولیدل چې تر ټولو لرو سیمو کې خلکو خپلې لورګانې مکتب ته لېږلې او په ډېر حیا او پرده کې درس ویلو. یا دوی کوم سیاسي اجنډا لري، په دې کوم امتیاز غواړي، یا د بل چا فشار پې دی، څه مسله ده؟ همدغه مسله شینواره صاحب، اوس ګورئ که کلتوري ستونزه دي وي، خو په هغو سیمو کې چې کلتوري ستونزه نشته هلته دی خو باید ښوونځي پرانیستې وي. صحیح. بله خبره چې دوی کوي هغه د نصاب مسله ده. جناب شینواره صاحب، دغه پوښتنه تکمیلوم بیا تاسې فرصت لرئ. دویمه مسله د نصاب خبره ده. تاسې د پوهنې په وزارت کې اوږده تاسو په نظر په دغه نصاب کې څه ستونزه ده؟ دا نصاب خو ډېر بهترین منګه جوړ کړو، شپه ورځ هم پرې کار وکړو. همدا اوس هم سهار ما نور ورکول ته حیران پاتې شوم چې موږ څومره ډېر کار کړی. بله. د لومړي نه تر دولسم ټولګي ټول مفردات لیکل شوي، کرکولم فریمون جوړ شوی دی، د اول بیا هم درېیم کتابونه لیکل شوي. پاتې صنفونو کتابونه موږ لیکل، خو څه مشکلات راغله جمهوریت هم اخر کلونو. که دوی اراده وکړي په یو کال کې دغه ټول نوی نصاب هم جوړېږي. پخوانی نصاب هم ډېر صحیح دی، هم ملي دی هم اسلامي دی. یوازې شمېر د کتابونو لږ ډېر لږ مغله، خو مګر موږ بهترین آسان کړی دی. دوی د نصاب ستونزه نه لري، کومه کلتوري ستونزه نشته. نصاب ضد دیني او ضد ملي او ضد افغاني نه دی. فکر کوم سیاسي اجنډا لري، یا کوم تعبیر یې غلط دی، ځکه د ملا خان دوی د ترخی ضدو د سردار داود د صدارت وخت کې دوی یو بغاوت کړی و. د دوی تېره دوره کې هم مکتبونه د جنکو لپاره خلاص نه شوه. اوس هم دوه کاله ډېره اوږده موده ده. دا بهانه ده، ډیره اوږده موده ده. او که دغه ستونزې نه وي، نو سوچ د اعلانو کې چې دوی د نجونو له تعلیم سره مخالفت لري، او که بیا وایي چې مخالفت نه لري، نو باید پرتې ستونزې که موجودې وي هغه د لارې نه لرې کړي. خیر، په هر صورت راځو د کانکور ازموینې ته. طالبانو پرون وویل چې په دې ازموینه کې ټول ګډونوال، ټول برخوال بریالي شوي دي. ښایي دا د کانکور د ازموینې په تاریخ کې اول ځلې چې یو لکو نه زیات خلک کې برخه اخلي او بیا ټول پکې کامیابیږي. آیا دونه ظرفیت په پانتونونو کې شته که د نجونو څوکۍ ملکانو ته بیلې کړي دي؟ او دا ما ته د حیرانتیا وړ چې ټول څنګه کامیاب شي، ځکه کانکور خو یو فلتر دی. دې فلتر نه به اهل تیریږي او کوم چې کمزور یا به نه تیریږي. او بل دا چې ټوله دنیا کې ټول فارغان باید پانتونو ته لاړ نه شي، زیاترین تخنیکي مسلکي زده کړو ته لاړ شي، ځکه هېواد ټول متخصصین ته ضرورت نه لري. زیاترین ضرورت فني او مسلکي کارګرانو او فني او مسلکي کارکوونکو ته دی. نو دا هم د دوی غلطه پالیسي ده او ناخبري ده. او ظرفیت پوهنتون فکر کوم 55,000 وو چې هغه هم د افغانستان د ضرورت نه ډېر وو. په سلګونو او زرګونو فارغان به موږ ته راتله چې د معلم په توګه موږ مقرر کړو، موږ د معلمۍ بسونه ورته نه لرو. نو اوس چې موږ ماسترانو انجینران ډېره وو، بیا ورته کار زمینه لرو. په داسې حال کې چې متوسط کارګر ته او لومړنیو ښوونځیو ښوونکي ته ضرورت ډېر دی، نو دلته اولویت بندي په کار ده. او دا ډېره بنیادي مسله ده چې وروسته بیا ستونزې جوړوي، دا د ګټ فضیه تاوان کوي. نو فکر کوم چې دوی په دې کې اشتباه کړې ده چې ټول فارغان پوهنتون ته لاړ شي، ټول کامیاب شي. شینواره صاحب، راځئ چې دا بحث جنبندي کوم. متاسفانه وخت کم دی. تاسو سره هم لکه ما غوندې پوښتنې موجودې دي چې تاسو ورته ځواب نه لرئ، او دغه مسله هم لاینحله پاتې ده.
ستاسو په نظر څه باید وشي؟ ستاسو وړاندیزونه مشخص دي، دغه ستونزه څنګه هواریدای شي ډیر ژر؟ او د دې خو یو بدیل دغه دی لکه دا خویندو چې اتصاب کړی، بل بدیل هم د ستاسو د میډیا د کوم فعالیت چې دی دا دوام وکړي. درېیم، ټول باسواده افغانان او بېسواده او قومي مشران او ولسي مشران او سپین ږیري او علما په موجود حکومت فشار راوړي، معقول فشار، سوله ییز فشار، مدني فشار، سوله ییزې مظاهرې وکړي، لیکنې وکړي، ملاقاتونه ورسره وکړي، جرګې ورپسې ورولي، په خپلو کلو او سیمو کې غټې جرګې وکړي، غټې مظاهرې وکړي، غټه غونډې وکړي، غټې حسابونه وکړي، او نړۍ مرسته غواړي، اسلامي پوهنتونونو نه، اسلامي فتوا مرکزونو نه، د اسلامي هیوادونو له مشرانو څخه، همداسې نړیوالو ارګانونو نه، ملګرو ملتونو نه، لویو هیوادونو نه، د امریکا متحده ایالاتونو نه چې تاسو کوم قرارداد کړی دی په هغه کې خطبا تاسو ورته ویلو چې د خلکو بشري حقوق او د نورو خلکو حقوق به ورکوئ، تاسو ولې د قرارداد دوه ماده عملي کړي، دوه عملي نه کړي؟ نو په دې حساب مختلف لارې دي چې ملي بینالمللي مراجع او ټول افغانان په مختلفو قشرونو مختلفو ډلو کې باید خپل رول ادا کړي. او په دې وروستیو څو میاشتو کې د نجونو د زده کړو لپاره یو ډېر منظم او سیستماتیک کمپاین شروع شوی چې دغه ټولې ستراتیژیګانې په کار اچوي. زه د ستاسو د رادیو له لارې نه او تلویزیون له لارې نه ټولو هیوادوالو نه غوښتنه کوم چې په بهر کې په داخل کې دغه کمپاین سره یو شي او خپل سهم که څومره ممکن وي عوام تر څو چې دا ستونزه حل شي. د پوهنې وزارت پخوانی مرستیال جناب ابراهیم شینوار صاحب، ډیره زیاته مننه کوم چې خپل شننه مو را سره شریکه کړه. خوشحاله شو.